اخواکی یو ډیر ستر عالم مولانا ذاکر الله سے ولار دے زه چې هغه ته ګورم ما ته هغه شعر یادیږي چې زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم زمون اجره کې مصلا او رباب دواړه شته دي انجینر صاحب دا شعر به بیا وم چې زه د مذهب پوره قائل یم خو کلتور منم زمون اجره کې مصلا او رباب دواړه شته دي دا چې مې دای ته وکتل او دای دل ترالل زما سره باغ باغ شو چې شکر دی داسې ستر عالمان شته چې داسې کلتوري پروګرامونه لهم ځي او د خپلو کشرانو ډاډګیر نه کوي زه تر اختر مبارکي وم او ستا یو نړۍ مننه کوم دلته پراته الله دې تاسو ډېر خوشحاله لري زه د شمشاد تلویزیون د نړیوالې شبکې د سکرین د لارې د لر او بر د لوی افغانستان ټولو درنو او باعزته قومونو ته که هغه ازبک دی که تاجک دی که قزلباش دی که گوار دی که پښتانه دی که نور درانه قومونه دي که د اسلام د مذهب پیروان دي که د نورو مذاهب پیروان دي ټولو ته زه د نیکمرغه لوی اختر مبارکي وایم او نن ورځ ډیره د خوشحالۍ ورځ ده چې موږ په دې پروګرام کې د دواړو طرفونو افغانان یوځای شوي ستاسو ټول نه ډیره مننه کومه او منندویم د هغه ورونو چې دا پروګرام یې تیار کړی دی لکه محترم انجینر صاحب محمد امین چې د افغانستان د یو ملي شاعر جناب محمد ظریف نقشبند صاحب رحمت الله علیه فرزند ارجمند دی چې هغه خپل هم یو بهادر انسان تیر شوی و همدارنګه عبدالصمد صاحب او نور درانه هغه مشران چې دا پروګرام یې ترتیب کړی دی د ټولو نه منندوی یم او الله عز وجل دی زمونږ د لر او بر د لوی وطن افغانستان د ټولو اوسیدونکو د میشتو خلکو لپاره دا د امن خوشحالۍ سوکالۍ محبت او د یووالي اختر وګرځي ډیره مننه امین او زما خیال دی چې د اختر د دین ښه پیغام بل نشي کېدی بله کومه خبره هم پړکلی چې کولی غواړي تاسو دا وویلی چې یعنی مذهب ته هم قایل یم او کلتور ته هم قایل یم ستاسو دې خبرې په تایید باندې وی قانون د پښتنو د شریعت نه جدا نه دی خلاف د شریعت چې قدم اخلي پښتون نه دی نو شریعت موږ او تاسو په هغه باندې ایمان دی او کلتور هم چې دی زموږ او ستاسو یوه برخه ده د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د افغانستان خلکو ته یو خط راولېږه چې تاسو لنګونه واچوئ لنګونه به تاسو اچوئ او د عربو لباس به تاسو خپلوئ نو د افغانستان خلکو ورته ولیکل صاحب تاسو په توده ځمکه کې اوسیږئ او موږ د یخې سیمې خلکو موږ پرېږدی چې دغه خپل لباس واغوندو او دین زموږ او ستاسو سره شریک دی نو دین زمونږ د ټول اسلامي نړۍ سره شریک دی او هر یو د خپل کلتور ساتنه خپل کوو موږ وا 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 ډیر خبرې صاحب بلکه کوم خبره د نړۍ ټول پښتانه ته ګوري ستا خبرو مال ډیر خوند راکړی وخت راڅخه ډیر کم دی خبره دې بل هم پړه کې نو بس زه د نړۍ ټولو پښتنو ورونو ته وایم او ټولو باعزت اقوامو ته لر او بر افغانستان چې که د دنیا څومره دشمنان دا کوشش وکړي چې دا وطن ټوټه ټوټه کا دا یو ملت چې پلار او نیکه یو دی دوی سره توزیع او جدا کا خو لیکن داسې پروګرامونه موږ نشي سره جدا کولی دا زموږ د یووالي یوه نښه ده سره د دې چې داسې پروګرامونو کې اکثره زه یعنی کم شرکت کوم خو لیکن د لر او بر پښتون قوم یووالي او په جوش او جذبه باندې راتګ او د هغوی د خپلو اتلانو د تشجیع او د تشویق په خاطر دې پروګرام زه مجبوره کوم چې دوی سره زه شرکت وکم په ټولو مراحلو کې او زه دوی ته یو مننه هم وکم الله عز وجل دې د لر او بر پښتانه ټول سره یو کړي الله عز وجل دې ټول مسلمانان سره یو کړي الله عز وجل دې افغانستان ته غزور شهامت شجاعت او هغه تاریخ بیا ور په برخه کړي او لکه څنګه چې موږ د حدیثو او د فقه او د تفسیر په دنیا کې ستوري لرل اغه ستوري د علم په هر میدان کې الله تعالی مونږ تراکی او په هر ډګر کې د الله عز وجل د افغانستان ټول با عزت قومونه وزلي الله تعالی د ټول ته خیر ورکړي ډیره مننه زه خو په اخر کې تاته یو ټپ زم زم کوم پاټک مرا پوری وزا دلته جنډې د پښتنو لاړې دي ماشاالله ډیر